علیکم وعلیکم السلام. دا دا چینل ټول ان سبسکرایب کې ځکه چې دغه موږ له بری ویډیوګانو باندې دا کومې راوي سي روزانه یو یو ویډیو اپلوډ کوي چې راشو په دغه ویډیو یې بګه غار کو ته به ګو دا نه خو اوس نه احمد هم خري ولا درې ورځې بعد خو ویډیو اپلوډ کوي تا خو به خلک ته به برباد کړه اوس نه احمد بھائی دا یو میسج پاکستان لپاره زوته دې سړی ته وېما وېم دا نوم په دومره غټ مې پرې دوه په یو دومره پریخي لا ول به بګه غبل شي پریخو دغه په ویډیوګانو خلکو له ګور دی راو راو پاره سو دې تراشه ته دا زما لري کې پارک راغلي دي لري کې درې ورځې مې ګېړه خراب وا تو نه ویډیو غاړې لکه دې شي اپلوډ کړي دغه په غر کو ته باکو نه نه ته په لري 31 تاریخ باندې شو راغله بزي ها په خپل اوله کې 31 تاریخ باندې بدل زاک روډ باندې چې کوم شوقیان موقعیان یا ټول ورشه 500 روپۍ ټیکټ هغه کې به کیسره مې کیسر په کې ساخلي هغه کې بزي ما خو زه په باور ولاړ يم زه به ما شومان شړم اږي کې باندې خپل فنکاران نزیو او قیصر خان په کې پیکت تاریخ باندې د شپې نه شوې راغله بزي نو ایونت دي کې په پنجابیانو مسلمانانو او پښتانه ټولي روره دی له برای شي د دې بازارو دي په کې څوک بری نو بس خبر هم دا کوله پیر شي د غری دا ځان ګرم ساتي روره بس بنینونو کې راشه نو کباړ مباړو ګوره بس هغه کې راشه یخنی بډې رضایتي کیمرامن خدای شستر کا پیران وکاګی دا موبایل لګه خو کا ظالما ظالما خو خرج ته چا چا کیمرامن نه ته خو به غر کو تبا کی شو سم سړی کی ورمنډې ولګی خو کا کنه ګینې دې دا بابا نو دا غری دا ټول راشه ها ځان رو را سوي او ځان څنګه ټیوري چې مروړې شي بیل تو چا ته وایم او ما چا ته یاد نه کې چې ټیک ټاک کرارو ته ډمان وی دې ګوره غر پوښ السلام علیکم بس تے کر دونی سا خیلال چلا بکارے کھٹی ہیں دو جنہوں نے